السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ہم نے آپ کے ساتھ ویڈیو یہ شیئر کی تھی لیکن تفصیلات ہم اس انداز میں پیش نہ کر سکے تھے کیونکہ ہمیں شارٹ ویڈیو موصول ہوئی تھی۔ اب پوری ویڈیو ذرا دیکھ لیجئے کہ کس انداز میں ان خواتین نے اس بچے کے ساتھ دکان میں زیادتی کی، ذرا دیکھ لیجئے، اس کے بعد بات کرتے ہیں، لائک بھی کیجیے گا۔ دا ویڈیو تاسو ګورئ کنه، دا پنځه کسه ښځې راشي دی دکان در دی ماشوم دکان ته، او دا یو ښځه چې کوم دا ماشوم په خبرو کې، او دا څلور ښځې چې کومې دي دا شاته یې نه په دې برخه کې ولګیا، د درې هغه خوا دي او دا یو دی ماشوم سره لګیا ده، نو دی دا یو چې کوم ده دا دی مشره ده، دا ماشوم یې په خبرو کړی دی، دا برقه وښه یا داسې وښه دي کې سایز وښه وایي، هغه نورې شاته لګیا دي، د دې نه اوس برقه یې پټوي، اوس دا وګورئ ښه اینه اشاته چې کومه ده دا لګیا ده برقې پټۍ، پته نه کوم ځای ته ورولي خو بس برقې راخلي، او دا یوه چې کومه ده دوی دا ماشوم په خبرو کړی ګوري، او دا برقې راخیستې دا زیړه دا دې خوا یوه چې کومه ده اشاتې ته ګوره، هغه یوې ته خوا ته ګوره، هغه برقه راوالي او بس خپلې برقې د لاندې کې او په مخه شي ګوره ورته ښه، اینه اشاته چې کومې دي دا پنځه کسه دي، یو ګوره ګوره دې تورې برقې ته ګوره ښه ګوره اشاته اینه ځه مردن نه کړه ځه، دا یو چې کوم ده دا ماشوم په خبرو کړی دی۔ تو ہمارا ایک پختون بھائی اس تمام متعلق ڈیٹیلز بتا رہا تھا، جو ویڈیو آپ نے دیکھی کیسے ان لوگوں نے اس بچے اور چوری کرنے والی خواتین کے بیچ میں حائل ہو کر ان واردات کرنے والیوں کو سپورٹ کیا، اور پھر ان سب نے مل کر واردات ڈالی اور وہاں سے چلتی بنی۔ بعد میں یہ تمام مناظر سوشل میڈیا پر وائرل ہوئے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ ایسے لوگوں کے خلاف کارروائیاں کی جائیں، لیکن اداروں پر اب کسی کو بھروسہ نہیں، کوئی کارروائی کرنے کو بھی تیار نہیں۔ تو ویڈیو جتنا ہو سکے آگے پھیلائیے گا۔ پلیز سبسکرائب پر، السلام علیکم۔